سلامونه. سالار د پرمختګ لار. یو ښه پلار څوک دی؟ د یو ښه پلار مکلفیتونه، مسئولیتونه او وجایب د خپلو اولادو تر شا څه دي؟ یوه غښتلې میرمن څوک ده؟ د تاریخ له پاڼې راواخله تر ننه د 98% موفقو او کامیابو خاوندانو تر شا د یوې میرمنې لاس ښودل شوی. دغه میرمنې څوک دي؟ دوی کوم خاصیتونه لري؟ دوی کوم کارونه په ورځنیو چارو کې ترسره کوي څو خپل خاوندان د موفقیت او کامیابۍ تر ټولو لوړې درجې ته رسوي؟ یو هوښیار زوی څوک دی؟ دوی باید په ورځنیو چارو کې کوم کارونه، کوم عادتونه او کوم ډیسپلین خپل کړي ترڅو ترې باادبه، با شخصیته او په ټوله کې موفقه او کامیاب اشخاص جوړ شي. یوه باحیا، مینه‌ناکه، په ځان باوري او په ځان متکی لور څوک ده؟ ولې زموږ د لوڼو حقونه له ماشومتوبه تر ځوانۍ، بیا له ځوانۍ د مرګ تر ورځې تر پښو لاندې کیږي؟ ولې زموږ ماشومان په خپلو کورونو کې زموږ لخوا د خبرو ویلو او نظر ورکولو حق نه لري؟ ولې د دوی شخصیتونه په همدې ماشومتوب کې وژل کیږي؟ 98% ځوانان ولې خپلو اهدافو ته نه رسیږي؟ ولې زموږ ځوانانو کې دغه اهداف د مرګ تر ورځې پورې یو مرام پاتې کیږي؟ په ځوانانو کې د انګیزې نشتوالی، په ځوانانو کې بې باوري، په ځوانانو کې بې جرأتي، په ځوانانو کې د کار او پیشرفت د انګیزې نشتوالی او بالاخره ولې ځوانان په سختیو کې ځانونه بایلي؟ آن سالار به د پښتنو په دودونو، رواجونو او مدنیتونو رڼا اچوي. سالار به د پښتونولۍ لوی قانون ستاسو تر هر کوره رسي. په کتابو کې ډیر څه شته، په ذهنو کې ډیر څه شته. زموږ ځوانان او افغانان په ډیر څه پوهیږي. خو دا چې څنګه کولی شو دا هر څه ته د عمل جامه ور واغوندو او څنګه کولی شو د ځان، کورنۍ، ټولنې او بالاخره د افغانستان د ودې، پراختیا، پرمختیا او آبادولو لپاره عملي ګامونه واخلو، دا هر څه ته به سالار زمینه برابروي. له موږ سره پاتې شئ.